سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ اگر اوزنی جہاد دپار لشکر ہو لے گو چکل ملک فتح شو دنیا مال دولت مال غنیمت دیر سی زنا را لے دیری ہو لگے دل ملک فتح کو سیدنا عمر جو قتل نزل کی شیطان یا وسوسہ را ہوستا تی وسوسی نے سو خبر نہ پڑو فورا نے وی لار رہا تھا پرے دے خلقو لار پرے خدا ممبر رسول تو پر ور تو اے خلقو دو خبر یاد ہو ساتے وی وایا امیر المومنین وی یو خبر دادا چھ پدی کائنات کی دا اسلام نمخ کی من روئل نالائق سڑے بلنو چھ دا ٹک یو بینو خلقم خبر تم را روئے سڑے دا سی خبر ہو لے گی دویم نمبر کی ہوئی اے زما قوما اے زما ملگرو اے زما دا وطن خلقو عمر اگ سڑے دے چھ زما مور با وخا اوی شولا سرمن بے اوی شولا دا اگ سرمنی پوبو کی با من یوم یا شروع دے بڑا دویم دا کی دویم چرا کس شو خلقو تی یا میر المومنی دا دی سو ہوئی تم رلوئی روبو دب دبا ستاد نوم استاد دس خط تا وجه مون سو کلی فتح کرد دمر رو با دب دبار و لڑی او دمر لوی قوم مخ که دی داوی چه ز زیرو یو دا دمر لوی قوم مخ که دی داوی چه ما دیر شکال دا سرمنی نا خود که دلی و بس کلی دی اغار تا وی ای خلکو زا چه ادری دم او ما او قتل چه تاسو دا دمرا سیزون رو ولی دی وی زماز لکه دا خیال را ده چه ای عمر ستا دا وجه اللہ اسلام تا طاقت ورکو وی ما وی چه ای شیطانا تو خما تباکه اللہ زما دا وجه اسلام نده مضبوط کرده ز اللہ دا اسلام دا وجه مضبوط کرده سبحان اللہ ز اللہ دا اسلام دا وجه مضبوط کرده دا سو آئے عرض دارے چھ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین سہروں بے گا داوی کوشش داو چھ عجزی دی اختیار کریشو تکبر